جنتیان چې کله جنت ته داخل شي الله به ورته قسم قسم نعمتونه ورکړي. د هر جنتی په کور کې به څلور ولي به څلور، یو د شاتو او یو د سوچاو پیو آلو او یو د خوږو اعلی مزیدار یخ اوبو او یو د شرابو. او د جنت شراب دا به نه نشه پیدا کوي نه به سردردی پیدا کوي، ابه داسې مشروبي لکه د لذت دپاره خلک چې د انګورو د اوبس کې جوس کې. او خدای کم از کم د یو جنتی به دوه یا ښځې خدای به طاقت ورکړي جنتی له، او بیبیانې به یې څونه خشتئ. حدیث پاک کې راځي رسول الله مبارک فرمایي وی خوبصورت انتها بی داسې خشته بی چې د دې په نلي کې دننه کم مغز د بار نه بخکاري، او چې اوبه سکینه به په دې ګورګوړو کې بار نه ښکاري، شفاف بی لکه بعضې د تسبو دانې مزیدارې وي نو تسبو هغه تار پکې د بار نه مخکاري. خوراک به څنګه دی به په کټ کې ملاستی او چې کم شي ته زړو شي هغه خوراک به له خولې له راکوشي. انزل پکې نشته چې دا خیرن دی یا سپری پې شوی د انزل غواړي، د دې ضرورت پکې نشته. سخاوالی پکې نشته چې دا ګنې سخا میوه ده، چې کومه میوه رو شو کوي فوراً به د هغې په ځای بله میوه زرغونه شي. جامې به څنګه د انارو د بوټو په شان بوټي به څه به د انارو دننه او پکې دانې وي او څه به د جامو بوټي د جامو شکل به د انار وي چې دی هغه انار رامات کی او ماتی کی جوړه به د ریخم وروځي وا بیچی. جنت کې لوګه نشته تنده نشته، بیا د اوبه خلک ولیس کې دا ډوډۍ ولې خوري، دا به د خوند دپاره لکه باید سړی موړي او بیا هم خوراک خوري او تندې نی او څوک شربت ورکړي تږي نه او د خوند دپاره اسکي او جامې به هم خیرنېږي نه. لکه اوس هم بعضې خلکو جامې خیرې نه نی خو هسې د خوند دپاره جامې اچوي. دې ښځو ته نه ګوري چې ودونه یې څو جوړی جامې جوړی، چې د پردي کلي کې واده شپږو جوړې دي جوړی نو خیرنېږي نه. وایي دا یو مې د اومې ده او دا یو مې د میلمنو ده او دا یو مې د خپې ارتې ده او دا بله د خپې تنګې ده. ټول مال ښځو خوړه خفه کېږي. د سړي خپل وادي یو جوړه ځان نه جوړه کړي او د ښځې بچه ته پردي قام کې وادي هم بله سپېنځلس جوړی. ما تپوس وکړم دا ولې؟ زما یو ماشومه لور څو جوړې مې بچې را دومره جوړې څه کې یو کاپي ده که نه؟ ما ته بابا دا یو چې واغوندم نو ایسار له بیا دا ناغوندم خلک ګوي چې دا خو یې پرونه چولې ده. مې یو لیش دی په دې پوهېږي. د ښځو دا یو عادت دی او بیا چې ډوډۍ ورته کېږي نو هغه قیمتي جوړه به او روجې په لمن کې یا په لوپټه کې واچوي پیو شرموي زما رونو. نو دا مې دې پورې وی چې جامې خیرنېږي نه خلک یې اچوي. ولې اچوي؟ دې دپاره چې ودرېږه خلک مې دا دویمه جوړه وویني دا دریمه مې وویني لکه دا د ښځو عادت دی. نو جنت کې به هم جامې خیرنېږي نه د خوند دپاره به یې خلک اچوي. حضور پاک نه صحابه یو ځل تپوس وکړو وی د دنیا په دې ولو کې خو دننه خټه مې او کاڼي م پکې، د جنت په ولو کې خټه کاڼي شته وی یو خټه به مشک او زعفراني او کاڼي به زمرد هیرې لال جواهراتي. دا به د جنت په ولو کې دننه وی دوړه پکې شته وی یو دوړه م پکې شته خو هغه دوړه هغه خوره به زعفراني، نور پکې نشته او رڼا به جنت کې نور نشتا او شپه پکې نشتا همیشه بروزي، غم پکې نشتا تکلیف نشتا، یو بل سره بغض حسد نشتا، ټول بداسي لکه د انسان یوړو او چې څه پکې غواړي ملاویږي. ولهم فیها ما تشتهي انفسهم ولکم فیها ما تدعون. څه غواړي وړه کې د څه تېرېږي هغه به ملاویږي. نو زمونږ طالبان خصوصا د افغانستان بعضې ملکو علاقو او زمونږ د پاکستان د بعضې قبایلی علاقو طالبان هغوی د نسوارو بلد دي. وی جنت کې به نسوار ملاویږي که نه؟ برغی پکې شته د نسوارو د ټکولو که یا هغه ټکېدو والا سټکي والا مشین. یو ځل اخبار لیکلي په چارسده کې دروازې 15 منه نسوار خرڅېږي. ما د چا هغه اخبار د طنز نه وښو وی تاسو کلي کې خو 15 منه خرڅېږي. مې بنوالو نه هم تپوس وکړه هغوی پکې لاچي او بادام اچوي.
لاچی او بادام په سوټو او شرمول نسوار په سوټه ده. مانه طالبان تپوس کوي او تا اکثر هم خپکیږي ما تاسو کې هم بازي بای نسوار خشه نه دي. نو طالبان وي صدم د سره نشته د نسوارو چې راته خو چې مونږ په خدای د نسوارو نه واړی مې ما سره داسې دم د چې هغه دم د استعمال کس بیا به نسوار نه کوي. بیا څه شی دی مې د چرګې سوټي ته ګوره کنه دغه شی دی خولې نه چوتو کې دغه شی ته جوړ شو دغه سوټه سړی په خوله کې پرتی خدایم د نسوارو نه واړو که څوک کې کوي په دې جبه مونږ څوک یادو جواب نه الله. درود شریف د چا په وایو رسول الله مبارک او د قرآن تلاوت پہ کو که نہ کو نو دیکھے گند چے دے غٹ دلیل دے. اسراف کے پیسے دی لگی غاخونه حضور پاک وی مسواک مگا چے غاخ دے صفی خلد صفی نو تے پا نسوارو گند کے او بیا بویم دا خلی نزی. اس شکر دے مخ کے رواج دیرو اس سا گزارے کردے دا سوشل سیزون آرہ للکنال دے سر دغشو غٹ غٹ دبی بیو جمعات مخه ته بلاول ډبې راوېستنو پیدا د سپلای کې به ومنډه د جمعات په ما دی او سړی دا نسوار څنګه دی مې دا خوستاره دی دلیل نه پتاو لګي دستانه پتاول چې خشه نه دی وې څنګه مې دا سپلای کې ولې ومنډل او جمعات ته دوړو نو کنه نو خشه نه شو کنه زمارونو نو طالبانو یې نسوار به پکی کنه ځکه لکه چې ستیریږي جنت کې ملاويږي نه اخ جنت کې با ګندګی نه قنشتا نه چسترگو چخشتا نه لاړشتا او نه پکې دا ګنده سیزو نشتا خا لکه به د دې سوال ناراضي ستاله کې بعضی سیزونه به تیریږي نه لکه د یو سړي پلار په دوزخ کې د کافر دی دا لکه به دا نه راځي چې دله سپارښ وکړي. حضرت ابراهیم علیه السلام پلار دی آزر دی به فرشته جهنم ته روان کی. ابراهیم علیہ السلام الله ته سوالو کې الله تا خو ما ته ویلو چې زه به دې نه رسوا کوم او دا خو د ما ګټه رسوایي ده چې د ما پلار دوزخ ته غورځېږي. ایو خزي من خزي ابي وی الله به درته وي سر پورته کا سر به پورته کی وی اوس سر ښکته کا نو هغه پلار به خدای پاک د یو څښا حیوان په شکل بدل کی او په ګندګۍ کې لړلې بی دیبت نفرتو کی ابراہیم علیہ السلام ورستو بشی فرشتے بے دخپونونی سے پا دوزخ کی بے غردائی دون نفرت با اللہ دا ابراہیم علیہ السلام دا آزر نا دا پلار نا پیدا کی جدی بے بیا سوال نکی جو خدا جنت تے بود نو بعضی سیزو نا با دا انسان پڑھلکے نتیرے گی لکہ دا بچی پیدایش زما زویلیوش دا با دا چا پڑھلکے نرازی پردے خد تکتل پردے خد تا نظر کول دا با جنت کے نرازی نرونو جنت کے با خدا دی مسلمانانو لا او نیکانو لبالخصوص داس نعمتون ورکی ما لا عین رأت ولا وزن سمعت ولا خطر على قلب بشر نغوگ اوریدلی نپسترگو لیدلی کیگی او نا چادلکی تیریگی. خدای دی زمانگ استاسو نصیب دا جنتیان با خدای پاک یوزے کی راغون کی اللہ با دی تپوسو کی جنتیانو سنگا یا خوشحالا یا کنا او اللہ خوشحالا سر لکی ارمان ارزوشتا نا اللہ خو چې سغواړو ملاویږي او ګوره د جنت جون د دې اندازو لګوي چې جنتی به هر وخت د الله ملمي نو د کور ډوډۍ بل شانتي او د ملمسیا بل شانتي نو ظلم من غفور الرحیم او ملمسیا بیا د چا د الله نو چې همیشه ملمه او د الله ملمه نو خوراک بسنګي. 2 نمبر مسالې جنت کې نشته او نو پکې دا پایو ګډونو او بو والا پېشتا صفا سیزونه بی 1 نمبر دا اللہ ملمه بی جنتیانو پڑم سارمان شتا نا اللہ کچھ ستیریگی ملاویگی وینا یو خوشحالی پاتا دی بس سوچ کے چه بسی نو رب العالمین باورتوی چه خدی خوگو رہے نو دی بس سوک دا نور پا ممبری او سوک دا زمرد و دا قسم قسم جواہراتو پا کرسو بناستی نو دی با الاغوری نو اللہ باوینی اللہ بہت اقبل دیدارو کی وجوہ یوم دن ناظرتن الى ربها ناظر خوشحال بی اللہ تبکتن وی یو روایت کے زر کال دی بلکہ او یا زرا چی او یا زرا کال پا جنت کی چا خوشحالی تیر کڑی دا اللہ پا دیدار کے بدون خوندی کہ دا اللہ دا یو سیکنڈ دا دیدار دا بجنوتی خوشحالی یریش. اللہ دی زمون نصیب بیا بے اللہ راجم کی سمود پس بیا بوی جنتیانو
پړم سارمان شته کنه نه الله بس غستا دیدار پاتې و امراته شکر دې ملاویږي نه ګور یو خوشحالي بلشتا الله غبسي وی خق وکې ده نو الله به وته په خپل شان لایق د قرآن شریف تلاوت شروع هغه کې بدون خوندي چې ردینه مخکې سونه خوشحالي په جنت کې تیرا کړی د یره بشیته دون خوان وي او چې کور ته راځي د الله د आवाज هغه ګونج به په دې غوګونو کې پروت دی او دا به تمنې چې خدایا دې خدا خوان به بیا کله ملاويږي نورونو قرآن شریف خو زمونږ د حضور پاک په امت لپاره نازل دی د آدم علیه السلام او د موسی علیه السلام او د عیسی علیه السلام د امت لپاره خو نه دی او نور کتابونو لیکن تلاوت به الله پاک ټولو کوي ګوره هم به آدم علیه السلام او موسی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام داغي امتیان بوري نو که قرآن شریف کې خوان نو د یو نعمت په حیثیت به الله په خپل ذات پاک لایق شان سره په جنتیانو ولې تلاوت کو تلاوت د قرآن شریف حق دی رونو خامخا کوي بعضې مرګري به وی ما له قرآن شریف نه راځي په ناظره نو سوره اخلاص خو ستاسو له ټولو یاد دی که نه پیژنې سوره اخلاص قل هو چې تاسو ورته وایئ مانځه کې لولئ دا لولئ درې ځله چې چا ولوستله رب العالمین د قرآن شریف د پوره ختم ثواب ورکوي لس کرته چې چا ولوسته الله وله جنت کې محل جوړوي لولئ به که نه انشاءالله دا خامخا چې کوم ځای قرآن شریف لوستل کېږي هغې ځای کې برکت وي په هغه خلکو د الله مخصوص رحمتونه نازلېږي